تاسو ګوره زموږ د یوټیوب چینل مرګرو واده روان یو د منیشا کې واده دی موږ ته وینا شوې کوم ځایي خلک دی هغوی ته وینا کړې ده دا مخامخ تاسو ګوره سوار خان دی قدیر دی شکیل دی وېدا وینا شوې د واده له بوجو او را روان مخې ته څه کېږي تاسو ته به د دې ځایي واده ښیو تاسو ته به د ملیشیا چې کوم ملیشین کلچر دی هغه به تاسو ته ښیو چې د دې واده په څه طریقه باندې کېږي زنګ روانګو شو واده دې زو مونږ رچینې را سړی سعید او جنیو مون تاسو وینې ته سوران سره وباسو بیا سیدو تاسو کتې شي چې ډېر په سیمپل طریقه باندې واده شروع دی د الګ او جینې واده دی او دا نه چې بل ځای کې د جینې الګ په ځای کې جدا واده د جینې په ځای کې جدا واده خو سیمپل طریقې سره واده دی جینې او الګ تاسو ته مخامخ تاسو لیدې شئ کیمرې په سترګه باندې مخامخ تاسو ته ناست دي د میوزیک سیستم هم پکې دی باقاعده ته ځان له چې ګانه مانه ویلې شي نو ګانه هم ویلې شي که ډانس مانس کې نه اغم تاسو ته مکمل دغه د اجازت دی کولی شئ چې څه ستا د زړه مرضي ته چې ګانه وې مثال نو ته به بیا د ګانو والا چې کوم د ساؤنډ سیستم والا کوم انتظامیه ده نو هغې خوله به ته ورځي هغوی ته به ته وې چې زه دا ګانه وې ماته دا ساؤنډ پلی کړه نو د هغې نه پس به ته بیا ګانه وښې ګانه وې او پاتې شوه د کانې پینې خبره نو تاسو زه یم چې د کیمرې په سترګه تاسو کتلی شئ چې ساده سیمپل سپینې وریجې دي او وسره غوخه ده چرګ دی میان دی چې کوم دا ساګ چې ورته ویلی شي سبزي ورته ویلی شي هغه هم پکې میلاوی دی شي او دا نشته چې ډزې دي پکې یا قسمه دیګونه پخیږي بس سیمپل واده دی خوراک به تاته په ټیبل میلاویږي مثال د شادی خال دی شادی خال دی او بیا تاسو دغه دی کوم چې روایتي ډانس دی چې په دوی په ژبه کې وته منګالی که دغسې سمناری ورته ویلی شي نو هغه هم تاسو کتی شئ تاسو ته مونږ ښیو خبره د تخپو نو تخپې چې کوم دی ته به یې هینډ هم ورکولی شي او که نه ته پیسې ورکوې نو دغلته یو بوکس لګېدلی ته هغې ته باقاعده په پیسې ور واچوه او بیا به ورشي د جینې سره چې کوم فوټو سیشن ورته ویلی شي نو تصویر به سره وباسي او خبره حلی ولي کله بیا واده ختم شي نو بیا د الګ او د جینې مرضي ده که دې بیا چېرته د جینې کور کې پاتې کیږي یا د الګ کور کې پاتې کیږي او که نه ځان له جدا دوی ځان له خپل کور نیسي یا مثال په اخلي دغه نو هغه بیا د دوی خپله مرضي ده دای نه باوجود دوی بیا انډیپندنس دي آزاد دي چې څه دوی کول غواړي هغه دوی مکمل کوله او دوی خپل دې ته اختیارات دي